کورما ایجنسی کی د څلورو څلورنیمو کلونو کړکیچن حالاتو لکبلا په ټوله سیمه کې امنیتی ځواکونو په موبایل فون هم بندیز لګولی و، خو په سیمه کې د حالاتو سمیدو وروستو د ولس د ډیرو منتونو خواستونو له وجې سیکیورټي فورسز موبایل نه بندیز پورته کړو. خو د بده مرغه د بندیز پورته کېدو وروستو هم موبایل فون په صحیح توګه کار نه کوي. کاروباری خلق او عام اولس تر پوزه راغله سره دار له اس کې موبایل نه ماتره سنگل ماتره کله نه ورغلی دی ماتره کوم موبایل کور شروع کړره هغه نه باندې ماتره کله سنگل نه روشي او کله نه راځي مو ټول کاروبار ماتره سره پر موبایل باندې ماتره تجارت کوم کور کوم روزګار کوم خدا کار نه کوي ماتره مهرباني وکړه لشي سره موبایل دې صحیح کړل شي سنگل دې په خپل ټیم باندې روشي سیکل دا سیگنال پیدا شوی دی نو مو دا غپیل کو سیگنال کلبی کلنیبی او سیگنال ته موډی ضرورت ما دا موډی ضرورت کپڑے ولا ته مو دا ہت کو چې ملا سیگنال دا پخپل خول شي او کلبی کلنیبی خلکو ډیرو ته ضرورت او کور می جنسه کې ډیر دښی در مدل ضرورت اول خو وینا چې اوس پیدا شوی نو خلکو ډیرو ته ضرورت کلبی کلنیبی دی ما کې دمی پنځه گینټی نیبی مو دا کله دا موبایل خلاص شوی نو سیگنال ور ته کلبی کې به دا دغه ولا وښو چې سیګنالي کله باندې کله کولوشي خلکو ته ډېر زیات تکلیف دي څنګه سیګنالونه او موبایل ته سړی وو پرې چې موږ ټول جو موبایل باندې کیږي کور بوتل په موبایل باندې روان دي نو موږ دا وګته کبنه ولا دا اس کو تر سیګنال له چارټ پټ کولو کې تم کور بر لګونه کې روان شي دا سیګنال له لوسه تم ټول کور بر باندې شوی دی الخوا د موبایل کاروبار کوونکی هم دغه فریاد کوي چې د موبایل د سیګنالو هر وخت د نشټوالي لکبلا د دوی په کاروبار هم ډیر بد اثر پریوته دي. دا وای موبایل سیګنال راغلی دی خو خراب دی کله وی کله نه وی کنه منټ کې وی منټ کې نه وی دی باندې مو د موبایل کاروبار کو مو موبایل کاروبار ډیر خراب شوی دی ولې نه چوک کرټ خالي نه چوک موبایل خالي او د موبایل سیګنال کې ډیر زیات فرق دی نو سیګنال کله یو منټ کور وکی کله نه کوي موبایل کمپنی والا ہوتا پکار دی چې په پوری توګه دې د ټاورو خرابواله صحیح کړي او د سیمې د اولس مشکلات دې ختم کړي. کیمرامین محمد جنید سرا، اقبال حسین اقبال، خیبر نیوز، صدا، کورما ایجنسی.